بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به بل ټاپک زموږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د ټاپک نوم تاسو ته د مخامخ کاری رول اف کاربن ډای اکساید اینڈ H2 واټر اینڈ فوټوسینتھسس. دا بوټي چې کوم ګلوکوز جوړوي دی عمل ته موږ وایو فوټوسینتھسس. د دې فوټوسینتھسس د عمل لپاره 4 کنډیشن دي تاسو ته پته چې هغه څه شی دی. پاکي یو کاربن ډای اکساید ګیس دی، یو اوبه دي او بل کلوروفیل اور سن لایټ. د کلوروفیل او د سن لایټ خبره کړل، نن به کې د اوبو او د کاربن ډای اکساید نمبر دی. د مالیکول کاربن ډای اکساید او H2. نو دی ګلوکوزو جوړولو کې د کاربن ډای اکساید او د اوبو څه کردار دی دا به موږ وایو. نو تاسو ته پته ده زموږ د ګلوکوزو فارموله ده C6H12O6 دا فارموله ده. نو په دې کې که تاسو وګورئ نو زموږ سره دلته کې په دې فارموله کې کاربن استعمال شوی دی او بل هایدروجن استعمال شوی دی او بل اکسیجن استعمال شوی دی. دا 3 ایلیمنٹ دي. دا 3 ایلیمنٹ په دې کې استعمال شوي دي. نو اوس دا کاربن هایدروجن او اکسیجن نه دا کلوروفیل ورکول او نه سنلایټ ورکول، بلکې دا را میټیریل د دې کاربن ډای اکساید او د دې H2 نه موږ بوټو ته ملاویږي چې ګلوکوز تیار کړي. نو اوس ګوري رول اف CO2 ته ګورئ چې دې ګلوکوز کې دا کاربن او دا اکسیجن څوک ورکوي. هغه موږ ته ښکاره پته ده کاربن ډای اکساید ورکوي. کاربن ډای اکساید والا کاربن هم ورکوي او کاربن ډای اکساید والا دا اکسیجن هم ورکوي. نو په دې کاربن او په دې هایدروجن او په دې اکسیجن کې کاربن او هایدروجن چا ورکړو؟ هغه کاربن ډای اکساید ګیس ورکړو. کلیر بار چې والا د ایر نه د سټومیټو په ذریعه باندې دنده راځي. اوس پکې خبره د هایدروجن پاتې نه، نو هغه به دا اوبه به ماتې شي H2. اوبه چې ماتې شوي نو هایدروجن او اکسیجن ته واوښتي. نو دې ګلوکوز له کاربن او اکسیجن چا ورکړو؟ کاربن ډای اکساید له ورکړو. او هایدروجن له چا ورکړو؟ هایدروجن له دې واټر ورکړو. دا اوورال ریاکشن داسې د دې ګلوکوزو د یو مالیکول د جوړېدو لپاره به 6 د اوبو د کاربن ډای اکساید مالیکول د کاربن ډای اکساید 6 او 12 مالیکول به د اوبو وي. نو چې دا 12 مالیکول د اوبو او 6 مالیکول د کاربن ډای اکساید راشي نو تر به د ګلوکوز یو مالیکول جوړوي. د ګلوکوز یو مالیکول څه دی؟ C6H12O6 دا دی او پلس ستاسو به سره جوړ شي په پریکاته کې 6 اکسیجن مالیکول. ٹھیک ده؟ او دې سره به سره جوړ شي 6H2O مالیکول. نور به به جوړ شي. نو دې سیستم وګورئ دا کم چې اکسیجن جوړ شو، دا اکسیجن چې کومه جوړیږي دا نو دا اوبه او دا اکسیجن د یو سره بای پروډکټ جوړ شي. دا ریاکشن په دې پاڼه کې زه کوم وګورئ ورته شاباش 6CO2 پلس 12H2O هغه به څه جوړ شي C6H12O6 او 6O2 شپږ د اکسیجن مالیکول او شپږ د اوبو مالیکول جوړو. دا په پاڼه کې دنده په کلوروپلاست کې. نو دا اکسیجن نه دی، دا اکسیجن دا به د بار ته راوځي موږ ته استعمالیږي. ګلوکوز جوړ شو، اوبه هم جوړې شوې او دا اکسیجن به بار ته راوځي او موږ ته یې بغیر د روپو نه استعمالوو. ګورئ په هسپتالونو کې په ایمرجنسي کې ته اکسیجن وړې وړې سلنډرې پرتې دي چې دومره دومره او 10-12 هزار روپۍ تقریبا د هغې یو قیمت دي. خو دا اکسیجن موږ له هر ټایم هر سیکنډ په کار دی او دا موږ له الله پاک بغیر د روپو نه راکوي د شنو بوټو په مدد سره. دا شنه بوټي یا ټوټراپ زنده‌باد. کلیر؟ نو د دې په مدد سره ګوره دا اوبه او دا کاربن ډای اکساید ملاوي شي، ګلوکوز هم تیار شي د کار شی د خوراک. ټیک ده؟ او اکسیجن او اوبه نو دا جوړ شي، دا اکسیجن بیا بار ته راوځي. نو دلته خبره موږ دا کوله چې کاربن ډای اکساید د ګلوکوزو په جوړېدو کې کاربن او اکسیجن ورکو او اوبو له هایدروجن ورکو. بس د اوبو چې کوم اکسیجن وکړو اکسیجن وایي چېرته لاړ هغه دلته بار ته راووت، اټماسفیر ته راووت چې موږ یې استعمالوو. نو په دې کې لکه د ټینشن خبره جوړېده، بعض ساینټیسټو محسوس کاوه چې دا کوم اکسیجن بار ته راوځي دا چا ویل چې دا به د CO2 نه راوځي. د CO2 دا اکسیجن دی که نه او د اوبو هم دا اکسیجن دی. نو په دې باندې ټینشن و. نو په دې کې بیا یو ساینټیسټ نیل نوم یو هغه یو هایپوتھیسس پیش کړو. هغه دا ویل چې یاره دا اټماسفیر د کوم اکسیجن د بوټ نه بار ته راوځي دا د اوبو نه راوځي. د اوبو نه هغه دا خبره وکړه. نو دا خبره پیش کړه او بیا وروسته په دې باندې چې کله نور ساینټیسټ رالو
هغه ساينټیسټو په دې باندې ایکسپریمنټ باقاعده وکړو واقعي چې هغه د CO2 نه راځي اکسیجن بلکې د اوبو د اکسیجن بار ته راته چې موږ یې کم استعمالو